بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي بعث في النبيين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وعن أبي حنيفة عن حماد عن وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم وفي رواية ومسلمة. رواه أبي حنيفة ورواه مسلم في سنده وأيضا ابن ماجه في سنده أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وعن أبي حنيفة عن عبد الله بن الحارث الزبيري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تفقه في الدين كفاه الله مهمه ويرزقه من حيث لا يحتسب. رواه الخطيب وقال هذا الحديث من خصائص الإمام وهو من الوحدانيات. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سماجد منه حاضرين سامعين مشران كشران علماء كرام شيوخ قاديان صالحان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ددا سے مشائخ و فمخ کے ددا سے علماء کرام و فمخ کے او ددا سے دین دا خبردار و فمخ کے خلوا زول خبر کول دا مناسب نہ گنم په هر حال حکم را تشوی دے بدین اس بات کو ابتدائی ہم پہ لحاظ سکو زمان دی اڈین مشران دی یو عبدالخالق مولوی صاحب پہ میں امزول رہی نورانا قائل ہوں کہ مشران دی او با عمر کے رانا کشران دی با عمر پہ اس بات پہ امان دا مقرا کری بہر حال جتا ما حضرہ پہ ذہن کی یا وستا شکو مخ کے گئے ہوں زمان خبر ہم دسے مربوط دنائی لذت سے مشہور مقرر ہیں لذت سے اچت شیخ الحدیث و شیخ القرآن ہیں لذت خلق و اعتماد دے نو تحوی دمخی کمدر تا امین قاری سے تو قارب مولی سے درگئی شیخ سے ندے مسجد شیخ القرآن سے موجود تھی مارا مناسب نگی ہوا ہر حال کا حکم منانا لازمی دا در دې صورتونه عمومي طور په ختم د قرآن کې پاتې کېږي او څوک د دې ختم کوي د تبرک دپاره او دار کولی او غونډی دا څه بدعت نه دی دا څه رواج نه دی. مسند دارمی کې مختلف روایات راغلي دي چې حضرت انس رضی الله عنه به په ختم د قرآن باندې دغه شان خلق راغولول او باقاعده به یې ورته دا ویل چې دا د دعا د قبلېدو وخت دی دې ته حاضر شي. نو دا څه ناشنا خبره نه ده. خلک قسم قسم ټولګي کوي نو که دا ټولګی وشو نو دا خو یو سنت دی یو صحابي ادا کول دي الله تعالی به پرې ډېر غټ اجر راله راکړي. زما عزتمندو کول دلته مختصر ترجمه کوم ځکه چې تفسیر کومره استعداد زما نشته دی. بهر حال دا درې صورتونه دي. د دې یو صورت فضیلت به تاسو واورئ انشاء الله تعالی وروسته تفصیلي بیان کیږي. خو دې ته سوچ ته قرآن ویلی شوی دی
ځکه مرکزی مضامین د قرآن درې دي، توحید دی، رسالت دی او قیامت دی. او په دې کې مسله د توحید ذکر شوې ده چې دا بنیادی مسله ده د قرآن. او الحمدلله نن هر سړی د توحید نه خبر دی. او دا هم د دې علمای کرامو محنت و چې خلک د توحید نه خبر شو. او زمنان پکې د رسالت او د دعوت او د تبلیغ طرف ته هم اشاره ده چې د دې توحید دعوت هم ورکوئ، د دې تبلیغ هم کوئ، دا به خلکو ته هم رسوئ. دا سورت اخلاص و ته ځکه وئ چې په دې کې د اخلاص د کلمې او د توحید ذکر دی، په دې وجه ورته سورت اخلاص وئ. مکی سورت دی او څلور آیتونه دي. بعضې روایاتو کې ورته مدنی هم ویلی شوی دی، خو چونکې د دې شانې نزول دوه ځل یا درې واقعاتو کې راغلی دی نو نور مکی صورت دی. د مخکې سره ربط دا دی چې په مخکې کې د ابو لهب د هلاکت واقعات لا پاک مونږ ته څه سره نقل کړې ده چې هغه د توحید نه منکرو او څوک چې د توحید نه منکري نو د هغه هلاکت او توحید څه شی دی هغه دا دی. سکسان در کفار و رالو در رسول الله صلی الله علیه و سلم نے تپوس کو تو اما کگم کے دار تپوس شگم و مدینہ کے تی یہود دا تپوس کرے و پا مختلف الفاظ ہی تی تپوس نہ کرے تفاقی آبوی و تقویل تم انگا تفقر رب صفت بیان کا چی دا تغوائی چی اللہ اللہ دا چلی اچھا تو دا گٹی نہ جوڑ دے تفقر نہ جوڑ دے تسرو نہ جوڑ دے تسونے نہ جوڑ دے سب لنا مونږ ته دې بیان. الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حکم کوي کل ته ورته ووایه مړې سالت هم پکې راغی او ووایه وایي نام ده چې بل ته به هم دا د توحید مسله به صحیح دعوت هم پکې راغی، تبلیغ هم پکې راغی، رسالت هم پکې راغی. ووایه هو هم تم کفدی چې دا تاسو کوم صفت کوئ دا واخلئ، چې دا کوم بیان یې تاسو غواړئ دا واخلئ. دا څوک دی؟ دا څوک دی؟ وزه مې نشان دی چې ما بیا نه وایي او دا مبتدا ده او دا ټولې جملې ایسته خبر دی. هو دغه الله چې دا تاسو د چا په باره کې تپوس کوئ، الله احد دقه یو خدای دی، یو یو الله دی، یو الله دی. د دې لفظ الله کې هم د دې نه دا ثابته ده او دا به دې لفظ د الله کې و چې الله هی نو دا به یې وي، دا به پر یاد رسم وي، دا به معبود وي او دا به یو هم وي. خو دا احد یې بس د تاکید دپاره راوړل، بلکې دا وروستۍ جملې ټول د دې تاکید کې دي. الله احد، الله یو دی، الله یو دی. د یو څو عددي ترکیباتو نه علاوه نور احد په مقابله کې بل څه شی نه راځي. لکه احد عشر ویلی شي یا لیسا بالله احد دا ویلی شي، خو د واحد او د احد ډېر فرق دی. اوس دا وخت نه دی، په هر حال الله یو دی، په هر ذات کې یو دی، په صفاتو کې یو دی، شریک نه لري. الله الصمد او دغه الله چې ستاسو د خدایان ټول محتاج دي، ستاسو صفایې ته محتاج دي، تاسو یې د ګټو منډو نه جوړوئ، دې تراشلو ته محتاج دي، تاسو د یو ځګي نه بل ځګي ته خوځوئ، د دې محتاج دي. او الله د هېڅ شي محتاج نه دی. هو المستغني عن كل احد، د هر چا نه بې پروا دی او هر څوک ده ته محتاج دی. صمد هغه سردار ته وایي چې دا چا ته محتاج نه وي. صمد هغه ذات ته وایي چې دې د بل نه بې پروا وي او هر څوک ده ته محتاج دی. نو دغه یو الله دی، صمد ذات دی، صمد ذات دی. لم یلد، مشرکانو د مکې دا عقیده وه چې دا ملائکې د الله پاک لونه دي معاذ الله. د یهودو دا عقیده وه چې عزیر علیه السلام دا د الله زوی دی معاذ الله. او د عیسایانو دا عقیده وه چې عیسی علیه السلام دا الله زوی دی. الله دې رد کړي چې زوی او یا لولو او یا څه، دا خو د هغه چایي چې د هغه میراث ورته پاتې کېږي، په هغه مرګ راځي، هغه بل څه وي. او زوی چې پیدا کېږي نو دا زوی چې پیدا کېږي دا خو حادث شي، قدیم نه شو. او الله خو قدیم ذات دی، هغه د دې خبرو نه
فلم يلد دل سوق ندي پیدا اے بدی باندې شو کر دے چلا د اوس پوری چا دا داون د کڑی گورا اللہ نے زامن ثابت کڑی دی اللہ نے لونا ثابت کڑی دی اللہ نے بن زکڑی دی بن زکڑی خدا دا اوس چا دی دی ملی چا اللہ بلا استا ما اس اللہ واسد دل ایبال زریعہ چا وقت منگوائی اللہ دا دل مخلیم اے موتو چا ولم یولد برے دیم دے چانن دے پیدا شوے قدیم ذات دے ہمیشہ ذات دے او ہمیشہ بھئی ہیچ نو او اللہ مو او ہیچ منی او اللہ بھئی ولم یکن لہو کو کون احد او دد دا پارا گرینی سر ہیچ سوک نشتا لئی سکا مثلی ہی شئی کن دے ہیچ شئی دا غد مثل مانی نشتا دے دا غد سوک مثل نشتا دا ہمن نید نشتا دا ہم برابر نشتا یکتا ذات دے یو ذات دے مطلب تو پران صد دی صورت ربط دے زکی وہ سر ربط دے چھ پدے پران کی مرکزی مضمون ہم دق کا بیانی کی چھ اللہ بھی احتیاج ذات دے او اللہ معبود برحق دے بل سوک دا عبادت لائق نشتا بل سوک مشکل کشا نشتا بل رب نشتا دے جو انتا صورت خلق نونی دے او دا چکم دے مو دا آیتون دی دا مکی صورت دے او پینزا آیتون دی د دې آیتونو د دې دوه سورتونو شان نزول کې ډېر واقعات راځي خو یو دا دی چې په نبی علیه مختصر په تمام په نبی علیه الصلات والسلام باندې دا بشر دا بني آدم دا د دې بني آدم د جنس نه په دې باندې مرض هم سر کاوه په دې باندې زخم سر کاوه د بیمارې دم د هر څه کې د څه چې په خدایي اوصاف باندې دې متصف نه و فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كله بس دا علم انتها ديتا رسيدة دا چه دا محمد صلى الله عليه وسلم بني بني آدم و بشر و بشر او دا خده پا مخلوق دا طولو نبیحتر دا طولو نبیحتر و دا اللہ پا هر کار کا حکمت یهودو کی جادو گری لے رہا دا رو پا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم بانی لبید ابن عصم یو سرے و آقای آدھا غلونو پی کوڑے وکلی جادوی پہ ہو تو داغ وجود بدن کا ہو کیفیت دا وحی کی چا برخ نو را گلے خود وجود پہ کیفیت کے برخ را گلے لنڈا بتی خبر ایرشوا بل چا بہوشو دیر مدد سے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خود سوال ہوکا اللہ پاکا دا پہ مات سے ہوشو یو ظل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بودو رسول الله صلی الله علیه و سلم وای زو دوما یو کس دو کسان را را له یو بسد ته ودرې دی او مخ کوته ودرې دی یو وی په دبا نه څه چل شي وی دی بر وی په دبا نه جادو شي وی جادو حق دی جادو اثر کوي او جادو لا نه جادو ګر لا وټل را کو پر دی نا کار د کو پر دی نو په هغه باندې جادو کړه نو هغه بل نه تاسو څنګه جادو کې کړه نو مختصر قصه دا ده او دا واقعات تاسو بار بار اورېدلې ده چې هغه ورته وویل چې زه روان زه یو کوهې دی په هغه کې د یوې ګټې لاندې د کجورې په دې خوشه کې د ده یخته په یو منځ کې تړلې دي او په هغه باندې څه جادو کړی دی او هلته یې خښ کړي دي او په هغه چا راویستو او دا سورتونه یې پیوویلې او خونې یې پرانیستې نو د ده دا مرض به ښه شي نبی علیه السلام پسې صحابه ولېږل او هم هم قشاني وه اگر کوئی اگر حکم دسی بلداری بے خوند و منتوی در نکریز شان در رنگی ہو او اگر لگه تیرا وقت کلو او نبی علیہ السلام اگر بیاد سب ذاتی بدل نبی علیہ السلام ندا بستی و دا اگر ایسا بدل ما نبستا و اگر جادو اللہ فکر تو دا سورتون چنازی شوی دی دا دا دید پاره چکل تا دا دین دعوه که او کل تا دا دین کار که کل تا دا توحید کار که کله ته خلق سمې لارې ته راغواړي کله ته خلق د رواجونو د رسمونو نه بندیي کله د هغوی په مخ کې چې کوم د کفر او د هغه منصوبي هغه ته ته یو بند جوړوي نو په تا باندې به قسم قسم حربي استعمالېږي څوک به دې ټارګېټ کلن چې ورته وایي ولي به دي ډېر ولیانې ویشته او څوک به دې جیل ته لېږي او څوک به د باندې الزامونه لګوي څوک به د باندې د بدکارۍ الزامونه هم لګوي او څوک به د باندې کوډې هم کوي څوک به د باندې بل څه هم کوي د هغوی مشن به دایي چې دا د الله د توحید او د کتاب دا خبره مخکې ونه چوي
نو ته ځان تیار کا په دې پیغمبر شوی پتا بکیږي نو دا دوه صورتونه به وایي دا د نبی علیه السلام معمولم و او دا د سحر او د جادو د نظر د ختمېدو دپاره زبردست دم دی ځکه چې الله رالېږلی دی د دې نه ښه دم بل نشته دی نو په دې باندې به ځان سړی دم پل وایه پیغمبره دې خلکو ته ووایه وایه مخاطبه ته مو ته ووایه اعوذ برب الفلق سپنا بالما پرب د سبا باندې خالق د سبا چوتون کې د سبا خالق الحب والنوا اسبا جوج وی د اسمنه رڼا جوړ شي دې ته پدې رب د سبا باندې می قسم دې چې دا دا اسلام او دا دین به تب قشان رزلیږي او کس برافیږي لکه دا سبا چې راځي من شر ما خلق د چار پورې پنا بولم د شر د هغه نه چې څوک شرونه دي او پیدا دي د دې نه پنا غواړم په رب باندې و من شر غاسق اذا وقب شر چې سړي ته پیښیږي نو یا به د ورځې پیښیږي او یا به د شپې پیښیږي د دې دواړو د شر نه زه پنا غواړم که په ورځ کې راته څه شر رسي او که په شپې کې راسره رسي او د شر د شپې نه کله چې دا شپه راغوره شي ومن شر النفاثات بالعقد او د شر دا غوږ وهونکو چا ته په خزو په دې غوټو کې وکه مې ساحرانو یا چا په دې غوټو کې پوکې کړی او دا غوټي ورګړي دا بندونه مندونه دا چې دا حرام دي دا د دې په دې نه حرام دي نه روایت د دغې شر د دې غوټ وهونکو نه په دې غوټو کې ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د کینګر نه چې کله دا شر کینه څوک د سکینه ساتي چې دا وایي څوک د سکینه ساتي چې دا وایي او لازمن د پیغمبر سبب د خلکو کینای او چې وارث الانبیاء څوک د پیغمبر وارثان یو دا وایي سبب د خلکو کینای نو د کینګر د کینې نه په دې باندې پنا ده سورت ناس دا مکی سورت دی شپږ آیتونه قل اعوذ برب الناس وایا د خلکو ته وایا چې پنا وړ پرب د خلکو پورې دا خیرانه صورت دی نو د دې رب پورې د دې ټول فرانس دی خو تاسو دا ترجمه لګوئ او بیا دې رب ته ګورئ برب الناس پنا وړ ما پرب د خلکو باندې دې مخلوق د رب نه دی په دې باندې پنا وړ ملک الناس چې بادشاه د خلکو دی واقدار د خلکو دی الہ الناس معبود د پریا د رس د خلکو دی من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسو د هغه شیطان نه چې کله تښتي پټیږي او کله را مخامخ کیږي شیطان د څه کوي کنه کله ذکر شروع کوي جو وتښتي کله په غفلت کې جو دل راځي کله چې دا شی نه ګوري دا دغه د څه پیری ها او څه پیری نه ګوري او دا څه پیری ګوري جو بس را مخکې شوی او که چېرته یو ښه پروګرام پرې راوړی جو بیا وتښتي بیا وتښتي من الذي يوسوس في صدور الناس بده دي خلق و بده سينو كي وسوسي غرزي وسوسا هكا فكر و سوچ توي چه ظاهري چه سبب ده يو ده انسان فضله كي ورغو غرزي نو شيطان ده سي كي كنا قسم قسم وسوسي ده سلي زلا دورار ته نو تبا ده صورت واي من الجنة والناس كده شيطان ده پيريانو نه يو كده بنيادمو نه یوازی شیطان د پیریانو پورې منحصر نه دی په بنی ادمو کې هم ډېر شیطانانی نو په دې کې دا څو خبرې دي اوس دا سورت فاتحه راوړوئ چې د دې څه څه ربط دی په دې کې وایي اعوذ برب الناس پنا وړم په رب د مخلوق باندې دلته څه وایي الحمدلله رب العالمین ثنا د هغه الله لرا چې رب د عالمین رب حاکم ته هم وای خالق ته هم وای مالک ته هم وای رازق ته هم وای او کومه معنا چې په دې کې دا نو هغه د تربیت ده رب یا رب ربن و